जमात पे दे ताहिर कादरी वाला जमात मिनहाजुल कुरान मजिगर मानजुन रुस्तम लकता सुचिनास तस्ते तस्ते कसान नास तो मुजाकरा वहां से तरगीबी खबर तकरीरम न हो खिताबम न हो ऐसे आम मसाइल बानिम सर खबरें कवली नवालते हो ना दे स्पेर मखीनी वाले नास तो खैर मसाला खत्म शुआ माखाम मानजुन रुस्ता یو ملګری دی انډیا دی په ایټالیا کې بولزانو خار کې اوسیږي د اعلان وکړ نو اعلان نه وروسته سنتو شو سنتو نه وروسته امام راپورته شو اچا چې امامت وکړ نو وی ویل چې هماری پاس کچھ سوالات ہے اس سوالات کی بھی وضاحت اگر آپ کر لے تو بہتر ہوں گے او دې سره وی وسوالو نه دي کدي وضاحت وکي خو دې هر څه مخ کې په موږ نعت مصطفی پیش کو پیش نعت مصطفی پیش کس را وسته چې تیار انګریز سوچا نو نعت مصطفی پیش کی عاشق رسول دا دې نن زمان دې ته وی عشق رسول نعت مصطفی چې پیش هغه نه وسته دا سوالونه چې وکړه وای چې نبی خو ژوند دی مړ نه دی او ان شاء الله کچیرتا حیات باقی وو او ژوند او توفیق دی الله را کی نو نن شپه په دې مسلې باندې بحث کو او دا موضوع دی ورونو ته ځکه اکثرا دلته دا خلک ګرځي را ګرځي او دا زمنګ ځوانانو پسې دا سلسله شروع کړی ده چې نبی ژوند دی او نبی پر چا اعمال ګوري او نبی صلی الله علیه وسلم په هر ځای کې ودریږي او نبی ته په مانځ کې ځای پریدي چې نبی راځي موږ پسې ودریږي نور ته ته څه زناورې چې تا پسې ودریږي امام اعظم شتا او تا غوند سپیره بے تقوا او مخت دی وګوره شکل ته دی وګوره لباس ته دی وګوره او ته پیغمبر ته امامت کې انا لله و انا الیه راجعون نو بس اعتراضات شروع کړ چې دا نبی ژوند دی ته په دې کې څه وایو دا کعبه خود څه کې زمین او مکان او څه چې دی په دې دنیا کې دا ټول خو نبی لپاره پیدا شوی چې نبی نه وې الله به نخپل ربوبیت ظاهر کړی وې او نبه الله دا عرش پیدا کړی وې او نبه کرسی پیدا کړی وې او نبه اسمانونه پیدا کړی وې او نبه ز پیدا کړی وې او نبه ته خدا خبر یا مزخرفات تو یې میشه وې غړې وړې میشه وې زکه چاپو وګو چې شیطان سور شي هغه سړی به څلارې ته ورسیږي خسته لار او خسته طریقه پرې دا او په غړو وړو سرشه الله وحدانیت پرې دا او په غړو وړو سرشه چوتی غیلا بدستاری دا د لا اله الا الله دا توره چې در سره ده دلا پیشا چې غم داری نو بیا وی رازت څه غم لري غم دې څه دی چې دومره اوچت ذات باندې دې اطمینان او توکل او یقین ده نو بیا دا مخلوق څه دی او په لور زمي دا قصه تاسو ته وکړه سليمان عليه السلام چې کله میګتنو هغه مقام ته راورسید نو میګي आवाज وکړ خپل نورو دا مادونانو ما تحتو تا خپل لخ کرتا چه اے میگو خپلو خپلو سلو تنن وزی لا يحتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون ترتو سليمان او دی اغل لخ کر تاسو خپول اندی نکی سليمان گوری میگی خویا و دا عقیده دا چه سليمان پا غیبو نپویگی منگ نخبر نلری بلا دادا چې په دې باندې مې یقین لري چې د پیغمبر په لخر کې داسې خلک شته چې شاید ظلم تی وشي نو تاسو څه وکړي نه نو زه خپلو کورونو ته خپلو مسؤولو او په امن کې زینو ته نه نو زه سليمان عليه السلام ته الله داسې پادشاهي ورکړه دعا یې کړې الله داسې پادشاهي راکړي چې بل چاته دې نه ورکړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای یو اړ مې موږ کو دا شیطان وې داسې داسې تر او مينو او مال رامه واستو مویل چې یاره دا به د ستنې پورې اوتړم چې سبا ته بیا د مکی ما شومانې په تیګولې او لوبې په پسې کوي وی بیا مې د خپل رور سليمان عليه السلام دعا را په یاد شو چې وی ویل چې اے الله د سې حکومت را کې چې بل چاته دی نه ورکړې د سې پادشاهي وی بس بیا مې پرې خو د چې هغه د سې دعا کړې ونه بس د دې په کار چې زدا کار وکم هغه یې نو دې میګی ته وای وای چې راشه ته دلته تا خو قوم ته دعوت ورکه چې هلاکت نه نجات مومی خلاصې بیا مومی هلاک نشي ډېر خدایي
او ډیر خداوت دی ورک چې خپل خپل زینو تلاړ شي اسینه چې خپل اندیم کی دوی بنا خبره سليمان عليه السلام نو ویل چې ته ډیر زیات ګستاخ رسول او اس پیغمبر ته چې علم غیب نه لري او نه پويږي دای ونه ویلي بلکې پیغمبر دا خبره اومنله چې زه نه پويږم خپل لخر ګوري وای چې څه چل دی چې زه نن دا هدهد نه وینم ملا چرګک لا ارى الهدهد مالی لا ارى الهدهد څه خبره ده چې دا ملا چرګک نن نه وینم پیغمبرو پیر صاحب غوندې به مراقبه شوی وای سر به په سر به څادر اچولی وای اوس وی ورسېده پر اسمانو ته ټولې خبرې معلومې دا به کړي وای کنه ولې ونه کړه دروازه بند نہ خدمت کوئی خدمت کوئی بس پورتے ویا پا ما تا دلیل راوڑی دا ہود ہود او کنی نو زبح بیکم دا حلال بیکم او چی اگر آگے ہود ہود ارتوی چی اے سلیمانا ما خود سی قوم اولی دا دسی او خبر میرا وڑا چی تپی خبر لانی او د سی قوم ملي دلې ده چې دوی لمر ته عبادت کوي ملکه د سبا و بلقیس او د هغې قوم دا وایي عبادت دې نور کوي نو سلیمان علیه السلام رد ونه کړه چې هلکه زه مخکې نه خبر ومه او ما ته لیدلی وي چې واولو ته یو هغې خوا روان وي او هغه په غیبو نه پوهېږي خیر سلیمان علیه السلام مېږې را وغوښته نو مېږې ته وایي چې دعوت خو دې ورکړه خو وغواړه ما نه څه غواړې نارو ته وی سليمان ته مخلوقي زم مخلوقي ته نه څو غواړم زه خپل کار کو هغه ورته وی ز پادشاه ما په لاس کې هر څه دي ز چې هوا او باد او څه چې ز وګورم الله ما ته تابع کړی دي ته وګورم مار څه غواړي غواړه څه غواړي هغه ورته وی وګورم یو وی زید اجلی و رزقي سليمان عمر می اضافه کا او رزق می اضافه کا سلیمان علیه السلام ورته وایي چې دا خو زه نشم کولی هغه ورته وایي ما تا ته مخکې ویلي چې مخلوق یې ته به څه وکړې زه سلیمان خپل کار کوم نو بیا ورته وایي چې دې مېږې او څو تپوسونه در نه کوم دا سر دې ولې غټ دی او لکۍ دې ولې اوږده ده او ملا دې ولې نری ده دې څه حکمت شته وایي نو سر خو مې دا دی چې زه هر کار کوم نو عقل او ککرې نه کار اخلم او ملا مې نری ده بس دو دانې د کال زما خوراک ده ډیر خوراک نه کومه خېټه زه وږې ساتم او لکۍ مې چې اوږده ده نو خپلې راتلونکې ورځې باره کې سوچ کوم چې په ما به څه کېږي پلان سنجوم نن مسلمان تر میږیم ډېر ښکته ولیدلی پلان او سوچ نه لري سبا به څه کېږي زه چې مړ شم په ما به څه کېږي فقط دا غم ده چې خېټه مړه ساته او ژوند کوه او مزې کوه بس نور به څه کېږي څه کې دا نشته پکې چې زه څنګه خپل ایمان تقویت وکم او دا ایمان کې مې څنګه زیادت راشي او څنګه عبادت وکم نن مې دوه رکعته مونځ وکړه سبا به څنګه دا څلور شي او نن مې لږ ناوخته دا فرض ادا کړل خو سبا به څنګه په وخت ادا کړم دا سوچ نه کوي لکه کار لپاره هر څوک چې شپې وده کېږي نو موبایل زنګ آن کې رنگ آن کی خپل سر ته کی دی چې یو سات مخکې زه چې کله کار ته ځم نو چې نا وخت و دوشم نو موبایل ځان ته آن کم چې هغه आवाज وکي او زه راپورته شم ولی ال تفضائل را ته معلوم دي کنه کار ته بزم سار کې نو چې کار ته لاړم اته ساته کار کوم نو تقریبا زر دول سو کرون بغټم اته ساتو کې ډېرې پیسې شوې دوله سو روپو نه خو دنیا پیسې جوړېږي پاکستان حساب چې ورته کې دنیا شی شو پنځه لس شپاړس زره روپۍ د ورځې ګټه بس فضایل دي مزه ده که نه خوند دی.